سمجھے پورے کار شو فارم ختم شو د فارم نیم ریپورټ وایو صحیح ده خلک وایي کنه الله کما ته ریپورټ راولېږه د سټوډنټ ریپورټ ما ته راولېږه په ریپورټ کې بتانه وسو غواړي ته وایي چې ریپورټ راولېږه د سټوډنټ نیم پکار دی فادر نیم پکار دی کلاس پکار دی ایڈریس پکار دی مطلب چې تاسو ته وایي هغه به ټول ټیبل نه راچوت کی او دا غینه به ریپورټ جنریټ کی ٹھیک ده نو راځو ګورو ول لګ ټیبل کې اوسه انټری کوم دا یو درې کاډه ما انټر کړل ټیک ده ماته چې ریپورټ راولېږه ریپورټ بس راولېږه ټول راولېږه خبره پکې نشته سبو کې کریټ ټیبل الریډي جوړ دی کلیک ان ریپورټ ریپورټ تیار شو اوس په دې ریپورټ کې ایډیټینګ ال د ټیبل لیکل ټیبل ته ضرورت نشته جست ډبل کلیک دلته ولیکه چې ریپورټ فور DIT second semester 2020 چیکا دا اوس پرینټ کوو صحیح ده سال پرینټ غواړي پریویو ترا شو غواړي چې دا لوک څنګه ورکه پیج بخکاری څنګه ته دا وایي چې دا نمونه دي ټوټل 3 کسان دي دا پروګرامونه کوي او دا فی دی د موبایل نمبر دی ریپورټ تیار شو بس پرینټ دی پوښ ور باندې نو اصل کې ریپورټ چې زموږ سره کوي دا د پرینټینګ لپاره چې کله موږ پرینټ کوو پوښ ور باندې کلوز کا اوس د ریپورټ زموږ سره مختلف ټایپس دي صحیح ده دا وزلري کوم یس بیا کریټ ترازو بلې زموږ سره بلینک ریپورټ څنګه چې بلینک فارم ودا سي بلینک ریپورټ دی کلیک کړئ ټیبل 1 دا به ایکسپینډ کې پلس باندې کلیک کړئ چې د سنت ریپورټ جوړول غواړي جست ډبل کلیک هغه باغه طرف ته موو شي صحیح ده بس کانټیکټ نمبر ته ضرورت نشته سره مندا پکار دی نو ماغه ریپورټ تیار اوس دې څنګه فارمیټ ورکول غواړي اټ فارمیټ تراشه اني ون جست کلیک هغه فارمیټ اتوماتیکلی په دغه ریپورټ باندې اپلای شي دې ځګینه تاسو هغه اپلای کولای شي وګورئ چې دا وختاري څنګه پریویو چک کړئ دا زموږ سره د ریپورټ یو بل ټایپ پوه شو باندې ها بیا کریټ ترازو ریپورټ ویزرډ څنګه چې فارم ویزرډ دا سي ریپورټ ویزرډ چې یو یاد کیو د بل سره بالکل ریلیټډ دی صحیح ده ریپورټ ویزرډ کلیک کا وی ریپورټ د سسنه جوړول غواړي نیم پکار دی پروګرام پکار دی فی بس دې درو ریپورټ ما ته جوړ کړی نو د دوه ما راخله نیکسټ بیا نیکسټ ها وې دې چې دا کومه ډیټا ده دا په دې شکل کې واړي کالمر سټایل کې واړي جسټیفای واړي زم دا ټیبلر ټیک دی بل پورټریټ پیج واړي ک لینډسکیپ پیج واړي کپر کې چې دا ډیټا زیات نو پیج ته لینډسکیپ را کنه پورټریټ صحیح دی دا لینډسکیپ نیکسټ څنګه فارمیټ سټایل ورکول غواړي هغه چوز کا نیکسټ So name or call what title do you want from your report? Report 2020. Oh, finish. That was answer. The report جوړولو یو بل ټایپ شي. په دې شکل سره ریپورټ تیارول شي. ٹھیک ده؟ ها بل د ریپورټ بس یو ریپورټ یاد کړه ټول هم دغه سیم ټو سیم د څنګه چې فارم جو یاد کړو دا سی ریپورټ هم دا سی بل ریپورټ ډیزاین څنګه چې فارم ډیزاین او ټیبل ډیزاین او دا سی ریپورټ ډیزاین بیا کلیک کا ها اوس دلته بیا خالی دی سم نشته اوس غواړم چې دا ټیبل دل تراولم او غیر ریپورټ تیار کړم صحیح ده نو اډ ایگزیسټینګ فیلډ دا خبره مو په فارم کې هم کړې و دغه سی په ریپورټ کې هم دا اډ ایگزیسټینګ فیلډ ها د سسنت ریپورټ جوړول غواړي زه ریپورټ جوړوم د سیریل نمبر نه سټوډنټ نیم نه پروګرام نه او فی د خپل چا استعمال واخیستل دینه به ریپورټ تیار شي او باقی می پرې خپل صحیح ده اوس په دې کې مونږه مختلف چینجز کولای شو یعنی مطلب څنګه فارمیټ ته تیارول غواړي څنګه سټایل ورکه بالکل ورکولای شي
که تاسو وګورئ دا لړ دی بدی ښکاري سره تاسو کولای شئ دله ایکوال هغه سټایل ورکړئ ځای ٹھیک شو نو په دې شکل سره تاسو ریپورت تیارولای شئ نور مغه حساب دی لیبل لګي دا ټول کار دلته کې کولای شئ زم دلته لیبل پکار دی چې دا ریپورت د څه دی نو لیکم چې ریپورت فور 2020 څنګه فارمیټ ورکول غواړي بولډ سنټر ته پکار دی کلر پکار دی سائز پکار دی نو ریپورټ زم سره تیار هو پوینټ مکه نوٹ وو په نور ریپورټونو کې به ټول په یاد باندې راخستل په دې کې د هر یو سټوډنټ ریپورټ انډیویډوالي جوړ شو ګوره دا د یو سټوډنټ شو دا د باندې رول نمبر سلیپ جوړای کنه نو سټوډنټ بیل پکاري کنه نو دا اتوماتیکلی په خپل جوړي سره ډیټابیس کې انټری وکړه په دې شکل سره جوړول شي مشکل خو نه دی نو دا زموږ سره د ریپورت جوړولو یو بل څه مشکل خو نه دی لاړ شم مخکې راځو کویری وزړ دا نو دا ویډیو بس سټاپ کوم دا ویډیو به له جوړه کوټه